دمرا قدر خود تقریبا بہر مسلمان فرض دی جتا مسلمانی تو وای چه اسلام ستا وای نور دی تو زان تا ایماندار وای تو وای چه ایمان ستا وای تاو سار سڑی نا چه تا پوسی کل کتم ایماندار وی والی زر تا با ایمان اخکار ما تا سودا تو وای تو ایماندار وزر تا با ایمان اخکار ما وشتا دا ایماندار دا ایمان ستا وای تو چه زان تا مسلمان وی دا اسلام ستا وای تو وای چالکی زوان شی بودا شی خاور لا روان شي او دومره پوی نه چې مذهب ستوي دین ستوي ایمان ستوي دومره پوی نه اوسه بل خبره ده چې سړی مرشي صاحب د بالا مانه امامان صاحبان پر جمع شي او جنازه یو کی او په قبر تقریر مو کیو ټول وای چې دا ډېر خسړې ده او خریو کا خراب دے بس لارو رکشو بدر نکی ایو عاشق تخپل معشوقے وے پستا سا خیال دے چیز بدر سے پاسان استا لاس لدرزم بس پاسان جوړ دې په مخ د فراق خو نکړې لاري جوړ دې په مخ د فراق خو نکړې لاري ته په کوم دلیل زما د مینې دعوداري جوړې دې نه دي مخکې دې وښو ولې جوړې نه کړې سرسد دلیل دے زما د مینې د دعوی تش پخلا قرآن کی راضی د سورت عنکبوت د سر آیات تے الف لام میم احسب اللہ أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون أحسب الناس أي خلق دا گمان كي أن يتركوا چه دوی بخلاش صرف پا دیتی کی چه ما ایمان روڑے دے اوز مسلمان ما پدی بخلاش حاشا وکلا پدی چرتے کی زم مسلمان ما ستاب پا چلیرش گینٹو کی یو کرتوت دا مسلمان ای نوی تب خالی پدی اخلاش چه زم مسلمان ما عزیزانو ای خیال است تو محال است تو جنون دا یو لیونتوب دے یو نشدہ چه تا کرے دا چه ستا سا خیال دے جدا دا مرگ نرستو پلس روپے اسقاط ویشلو بت اخلاصی گی دا ارزان قرآن شریفون پا قصہ کانا کیا خستلو پا جماعتونو تقسیم وال پا دے بت اخلاصی گی دا دا زیارت پورا دے گویا کہ دا تا تانو ختم بانے بت اخلاصی گی یعنی تا دے پا جون اسم نہیں کری بخپلا دے تا سا نہیں کری زب تا پاتا نے دری سپاری در پسیوے مو تا بخلاس ہو ما سوال نہ پیدا کی دا یہ دوکہ دا چتا ہو زب پکے پراتی ہو